দেখা দেখ করছিস দে আব্দুল্লাহ জান, یار د عبد الله جان کور چیر دی د خانزي سړی مې راښ کړی مال دته بلاري اور معلومي هغه نه دته یو کور اور معلوم دی نه لاري اور معلومي پولی به چی کوم ملکار پولی به چی دی لا عبد الخالق هغه کور چیر دی عبد الخالق هغه کور چیر دی والله خالق هغه کور چیر دی والله کی پیزر دا عبد الخالق هغه کور چیر دی السلام علیکم نن ډیر زیات کارونه دي د ایف ڈبلیو ایف ته نو سوچ مو کې چې د کارو سره ستاسو لپاره ویلاګ هم جوړ کړم ملکیار لزم سرخانزی لزم دب ته ځم ګلایي ته ځم منځکي کې هم کارونه دي نو دا کلی کې کارونه دي بس تاسو لپاره دا ویلاګ هم جوړوم ستاسو خوندي واخلي خاص طور باندې د مسافرو لپاره دا ویلاګ جوړوم اجی ای دغه چیر دی ها نه نه دغه ریڑی والا شای مکس نه دیر تھا راس ریڑی دی ول لگا کھڑے نیلی کلا گٹ وی کلا نو وی کی مالٹی سر گرانی سی ہاں کھا تھا راس موٹر لگا سی تاله ولې دې نن بند کړ سم سفال بو سفال ته ها ورورې څورې چې ګټ وک ها یو راز مبر ته څن وک تاوان کو وکي ښه او بیا مبر ته دا خبر سره نن درما د څلرما د ما غنې ورچولې ها غنې شوم دې کول ښه ما شان سکور ته ورن فلر اته په خرڅ د سپیشر سواس پریزو کولې ولاس کویلیه کار وکوي او ته د پلار مشر زوی او کویلیه کی سو درکې کویلیه کی نو غم 3000 پېچ می د جمعې 3000 او نو دا دا خطه پر ریړې کیم غټې سولې او نو بیا پلار بیا ولې دا غکې بس ها بس نه ته وز درځه نرزه کوم څه بس وس خوشاله ها ډیر خوشاله کله بس وز دا د دکان کار دیم کیج ریړی پیسې برته در کی بس پله ریړی چلاوه ټیکانه پیدا کی ان شاء الله مال بور واچ صحیح دی او الله دې در مسلمان پرده و کی الله دې هر مسلمان د مجبورۍ څخه وساتي وس رواني ما دف خانزی ته الله ته زمان دیوال دی بابوی آغا اگر لورزم اگر اخرمان مو بیا مختب سیزم علیکم السلام ودا ودا موبایل کې شنه است وای بارو ګور څنګه ګاډي ستان صفه په خیر اوره سي نه نه فضل ورځ په څنګه تیر است سلی په گزاره ده ښه وار سرخانزی لازم ملکیار لازم بل ګولای لازم دا ایسو ایسو ځګان لارې نه دی را معلوم دا بنو تر راشه څه ټیک دی ها څنګه څنګه ټیسټ نه پم خره خیس ټیسټ هغه خان هسپټل یا کم یو ته تخزه یات خس پلا چی نه ساج نه ول ما وخت چاله سی او رواني او هغه په میان خانځي کې دی نمبر یې بند دی نو یو بل مصیبت سو وس وبشتنې د خپل وسر په وس د پلانې کور چیرې دی پلانې چیرې وس در تراسه میان خانزی له کم کلی له کم لار کله دا لار خرابه ده میان خانزی له و میان خانزی خدا غنم پر دار ورز کارس نو دا خراب نه خراب نه دی وړي دا یا غا غا سي بل ته سم دی دا خدا کور شیر دی عبد الله جان کوم عبد الله جان میان خانزی کی پروت عبد الله جان نه پیزن نو خدا پیزن ستاپلر سوک ستدل عزلا بس چیک راس میان خانزی سره تیر سی وی دای ولار سلابو وړه ده کولې وړې نو دا روخانم سلابو بو ټین کراچی لک للی ور تا کراچی څک پلوخ سره دلی ور دکشي
دا ډیره خرابوي بيش کړ دوی په سیلابو بچین کراچی کې ګرځي سرین سمندر لپ میراو ها سمندر لپ میراو سمج هو او السلام علیکم ستړی مې څنګه شې یاره د عبد الله جان کور چیر دی کوم عبد الله جان هغه د دب وروز والا اکبر سدی دا غواخ شې دی کیسه کیج د عبد الله کور مجرو شو کوم عبد الله ستړی مې چیر دی یا د دې ستړی مې دی کوم عبد الله سال دوری پرو دی دی من زکی دی استی نه دی یار لالک او لالک دا اکبر نصر دا یا دا اکبر روز والا اکشی دی کیسا دی او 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 ما تر ترازه زدا شا ترازه ترازه در روخان دا داغه کلی دی وار دب خانزی بیا میان خانزی او دا میان خانزی دا دی دا کلی و سنگ تا کلی دی خود تا دا نکلی یور معلوم دی او نه دا سړی یور معلوم دی چی روز ماشی دا کلی والا وقت دغه د وسمی دا سړی ورورس نګز د اجمل په ټیسټو کې څه وای؟ سی ټیسټو نه ډیر سخت لکه چې لکه هغه خان لا پاسي چا غیم نس پاسه وای؟ یا بابا سره د په ثبوت ته ثبوت ونه کړا سينو ثبوت نه بیا وره نه د خانزي سړی مې راښکړی مال دته بلاري او معلومي هغه نه دته یو کور او معلوم دي نه لاري او معلومي نمبر دې ولې بند زمر و خو ته ټلیفون فروت ولو ولا کنه کده کښنیانو بند کړی کني الحمدلله د یب دبليو یو کار خو وسلو و استاد یې بل کار دی هغه سیم روان یو ان شاء الله هغه به مو وکړو څوک استا وایو سوی دی دای زیه په کوم دکنه دا و دای کله شیری کله شیری بسر اخلاص له کاڅه کدل ته لشتای دی بس بس ایسه ما دې ګاډی ګریلا کې ملک تر خالی دی الحمدلله دا داغه موټر تقریبا 3000 کال به را سره کیږي دا موټر ډیر کومک و ما ترا کړی دی د فاونډیشن په کارو کې ډیر ګډ ورډز ګیان لو کیکلل یا مګر دی وډی لارې په مخ راغلی دی خو حالت دې کامیاب سوې دی ستړی کړی نه یم سیلاب نوم راغلی وو په سیلاب کوم ډیر زغلې دی دا ز ما خبرې سمې خبرې دي خو سمې سمې دې ته خو خان دې مان دې نه پر یا دای سای نو وسنګ غایې شي یا نه لا مردا پر کې نه دیم مز نو موبایل ګور نه موبایل د غصه اوس را سره وای خو سړی به دا غي تا له خندا نه بدل ما په خبر یا ولې چې سم من لاس کی کوي دای درون درون میچ لاس کا ها شا دلې میان خانزي ته راغلیم دلې یو ډیر پنی سړی دی چې نو میملا کابل دی نو داګه کر ورزو شنی چه ور سره کوم او درو خان او په تاسو به مو ویندو د املا کابل ورځ ته ټلیفون ور وک او املا کابل اخوند جوړ په خبر خو روغبر سره وکړه تا جوړ په خیر بلا کابل خیر سلامتی دي لږه بیا سبا کې سین زره تر باندې پوری اصلي نوم چې دي مان ما عبد الله خان دي خانم چې دای ک عبد الله بنده د الله دا خان بیا چا سر خان د خیانت کوم چې دا خپل پردا بل کان په ملا کابل باندې د دې زده ګران یم د شان را لراړو رښتیا وای ډیر په دلګان کلش ډیر پر کرای دی هم لکه بشر د مسلمانۍ نو څار شي ما تر کې خپل پلاټ یو څه په خبر یو څوک تم کزه د الله تم کوز ما صادوم رته منس بخیر د ناس د ولاړ و بس دغه په دلګان دغه می یاري و چې یاري د زما و او زما د د یاري د نن سند ته چن سو کال وکي ډیر ټیم کیس سلور فینځه کال وکي ډیر کیس لاله چې دکان مې خلاص کړی دا غټیم صاحب
د دومره چیم سز ماو د د یاری د زړه ډیر پر ګرانم یم الحمدلله پر الله دی ګران سی ولا ډیر ښه خوندیم د تاسو کې خوشاله سره کور مننه مننه خوشاله اوسه بس ته دعا کوه ان شاء الله خدای مهربانه وس به مشت اجازه تاسو اسیر علامه مغرب الله وای بدی دې کې خدای دې کامیاب الله وا وا مين کې غلطی سوي ما ته بخه مولا مدد دا فیس ای څنګه په پنجابیان لفظ استعماله مولا مدد الله مدد مولا مدد خدای مدد هغه پرتبانان خو به خدای بود پښتانه بیا سوي په پښتو کې صدا الله نوم چدي څښتن دی څیش څښتن څښتن الله ته دا نوم او ش دا الله لپس مولا لپس خالق لپس هغه ته عربي لفظونه دي ش ټیک ولی چې ملا کابل نوم یې ولی چې شپه دریا شي دی دا یو تر نه دی ورمالم دا یا دا ګور ملایان تر مونږ مې سان چې ښه پاره ا خبره دې څه دا لا دې مې دا دې څه دا شي چې دې کارسې دای در زدای د سرداران د کوروس دا د غلط شي خلځې له وس رواني ملکیارو ته حالتم د اف دبليو اف کار دی میان خانزي کیس کم کارونو واغ الحمدلله ټوله وسره وساله ته روان یو پولی بچید کوم ملکیار پولی بچید لالا تور دروازې خو نشي یا موږ دلته په دې خوا کې دلته مازی ملکیار د غل راسه ده دغه مډیکل راسه ده شیخ خان زوی مډیکل راسه ته خرابې در خرابې وزاله تر راسه موږ دلته وس د ځنګل کې ګورځ ځنګل ماشار ژړ پټي ولاړ دي دارو خان دی خطرناک ازګل لبو تلم دا وس کم ځله دی راوس لري دا د غدي دا دای وطن دی چاته اندازا نه ورکی کاټ واټ وطن دا ستا په درون کې مالی میش درون میم راخه درون نه لزو یا ټی ام زای کیږي درون ماش هغه ریا کی را ولا لالا کوم ریا دا هغه ته ځنګل کې ونی سن تا مش چاک کې مش دی مش دی چاګه نیو نه راو د ستا وانه مو مخه پاره خو ورما د ستا کی را ولا د چیست ما کی را ولا ما خلک چې ما وویني هغه یار دارو خان ای دی وسنګ لا لا راست دا ای زره ور وطن دی میرا وسله په زړه نه سکه بس یو د رو یو د روټ خو دا بیل ولده مړه د دې خو هغه د ملکیارو دروازو لار لا بیا ای وسلار ولې څه په سبب ده ما ځنه خدوري کار فاغه د لار خطلې ده یار ته چې بردا لار روان شې کور شي خلق مو وای دا څنګه نیو لار لار غلې ها زه په اندازه نه و چې څنګه دې ماشام د موبایل نقشې پر کاش کې اندازه نه و چې په کومه دوت وتلی تا دا د لار چا دروښه څګر چې دلې سړی هم لا نه دا میان خانزي لار څنګه د سویاره میان خانزي نو ته د پلانکی کور غوړې نه ماته سره مال نشي نه ولې غلې يم د سویاره ول دې نه نه ور سویاره چا ان کور اوس په مځکی کې ماته د بل چا کور راو راو شه نو ماته اندازه راکې مال بیجه ستیو پاور شواول نو ماته اشر رو دم ټریټ کا وځ دی لار څنګه دی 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 رودم شټیټ کار ور کړې دي ده عبدالخالق هغه و هغه د یو څه میژه میژه په وروه وای دا پیښلې ګرانې دي می اجی اجی خبره واوره اجی دا عبدالخالق هغه کور چیرې دی دا د شخالزی او د کمالزی په لار مابینس کې څه کور دی عبدالخالق آغا
نه پیزن دی؟ نه پیزن پاس کوتر والا اصلا بلی پشتا نکوارا رزت هوا تا لکل اینا راجی پا بزاق تو دیس پا پشتا نکوارا؟ وا پشتا نکوارا سلام علی سلام علی دا عبدالخالق آقا کور چیر دی؟ شا سعیس منانه منان ای تا خوری ما دا گر از گیان را معلومی دارو خان را سارا دی دا تا عبدالخالق آقا کور نو تو زروان پر کم وطن یه دا با چپر لار را استلم وار دی پا مندی کی را استم بیا دی پا بچی را روان تا چه اوٹ شیر رو تکشید زوتا تا دی و دا دا سوا پشتا رو دا دا سوا پشتا رو کمانی شده لک دیر شد سرا آجی ستر ایمس عبدالخالق آقا کور چیر دی ولا اکی پیزه نیه پیزه دینیش غلط وطن ندی را استلی یا دا نا شیر غلط نا کبی دا گوا کردی ما سره شی نست زمړې د نیش ما غواکی یت څه پینا وا زه تا غواکم نو په چې په څه به در جوړه ها ونه وام شی نست څه دا غوښته ما ته پیدا جوړې خو جلا مې نست ها بیا نست ها وا بیا نست هغه عبدالخالق هغه عبدالخالق السلام علیکم زمان عبدالخالق هغه کور چیر دی کوم عبدالخالق دا د شخالزی سره پروت دی خالق والله که یو ای دغه ولا خو نشه کم شکازی د کمالزی د لارې په مابینس کې پروت دی حالت دی مخ ته دی د لارې دروازه دی ته خپل نه دی معلوم ورور عبد الخالق هغه ستړی مسیج او ته خیر څنګه شه در معلوم دی دا جغه هو غزی بی هو غد غره معلوم دی د لارې مسجد ته دی چې من الله هغه درته دی کاټسم په بل کلی کې ها کله چې کار سولې یا بس د جمدالی کولج د لارټ للی وا چې ملادلادیس د کور سره دی ملادلادیس کور دی للی اما در معلوم دی وو اوس د تور معلوم دی بس ایس مانه نه کور ودا کور ودا مستا د در معلوم دی بیا ویل درامې کې څه تر تمام من تا غلار دی در واخ تا ته څه دا خلک شپ باندې کرا ویلی شادي دا وام بو کې راي ما په خیال چې یو مخامخ دا د روان دی دا د سړی دا نه دی دا که دی یا بابا سړی مې سه و د شبکې جوړ په خیر راس کشن شاد کشن کشن په دماز دغه څه ځان کو نازا نازا کشن دا دی خدای دادی په خیر سره پیش کولا څنګه چې موټر درته راکاټیش چیر دی کور کونه دا د کړي غا د کورو سره شه مرز ولی عبدالخالق هغه کور را پاته وته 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 کاری نه وښین څنګه نن ته خبره اجي هغه کور دا غدی دارو خان ته اجي هغه کور نه نه دا چیش را معلوم دی د الله تخ نو د نور جان نمونه را د نور اچان نمونه دی راکس هاو تا خو سلیسه ولات کا سام ورکی یو نمی ته د نور نمونه را وای مش په یو نامه سړی پیژن بل دا کوین سړی بیا نه پیژن ډیر زیات دا نه څه ګرد او سیر سو اپریشن دا شان دی الله دې واده و کی ورور د مسلمان و امين الحمدلله د ملکیارو کې شکم د اف دبليو اف کار ولا غم وصول نو شخالزی ده په شخالزی ریه شا چیکس و زو ان شاء الله ګولایلم زو حالتم یو کښنی کار دی د اف دبليو اف ته پس بیا دغه بعد چټی کوو یا ما د روخان بیا زو د شنې چای کوو د شدو ده په شدو کې کمی پانی چا دغه اشخالزی په لارې شارټ کټ راوته لیدا فاته سوي کم علاقہ ده دا غل پټلی پټلی کومه په ملکیارو پټلی ملکیارو دبو سیدان پټلی بس دا غزګل وز دا دی راور رسیدلو زو ډایرکټ ګولایل تاګه پاده بس بیا چټی ده
یاره تو کوم مرز گئی ناشته وس مش مش وس دستا تاس چیر زان خلاص کارز گئی ته ناشته یاره یا مش روان یس گئی کار دی و لکستاو د دې سره جوړه ده دار کس ما د دارو خان سره جوړه ده دا دارو خان ورور ولور ناشته مشوره ټول مشر دی د تسوی دی ماشاءالله ډیر شوړونه دی الله دې خوشاله لري او وستا دی ګولایل را ورسېدل دلیم د اف دبليو اف یو کښنې کار دی هغه سیمو کې وستا را کیژم نو دا به سټری کم کور دی داګه دی ولی یار موږ دې دومره ستړي کولو دارو خان تعالی دی په خشم دی خبرې کول سلا دی کړ سم ورته خاص سلام علیکم دی دی کړ دا نه کړم کول یا ستا کور کوم دی بس ته راس دی څه کړ دا ورته ولا کې خاص الحمدلله دا دی را ورس څنګه شي شي کم کور دی الحمدلله دی اف دبليو کم کارونه سیول هغه ټوله پای ته ورسېدل